السلام علیکم دوستانو شردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خر اغلاس الله تعالی دیو کی د صحت او عافیت جامه پتن زموږ د نن ورځې ټافیک او موضوع دا څنګه کول شو یو بل په د دوه مختلفو ساحو څخه اپ او ان کو نو دوستانو زه غواړم په دې رابطه ساي سره د دې سیستم دوه مهمې طریقې شریکې کوم سره د ویرینګ کنیکشن او ډایګرام نو دوستانو راځو د دې سیستم ویرینګ کنیکشن او ډایګرام ته